له رنگونو په استفاده د خپل ذهن هغه افکار د کاغذ په مخ کاږي چې په خولی نشي بیانولی. احمد بلال طیب چې د ویلو او اوریدلو توان نه لري په بیلابیلو هنرونو کې مهارت لري او د انځورګرۍ په ګډون یې یو شمیر مهارتونه زده کړي دي. بسیار با ما به نقاشی خیلی علاقه دارم و میخواهیم کار و تمام ناشنوا علاقه به ای دارن که کار بکنن و ناشنوا بسیار خیلی علاقه دارن به نقاشی و صورت عموم ناشنوایان به ای علاقه دارن که نقاشی را بیاموزن. دیگر خط علاقه دارم، عرفای مختلف ما خیلی علاقه دارم که بیاموزم. بلال انځورګری سربیره د ښکلې لیک مهارت هم لري. دا ښایي په مایوبینو یا هم په ګونګیانو کې یو د ګوتو په شمیر هغه وي چې دومره مهارتونه یې زده کړي دي. خو له دې ټولو سربیره بلال سره له دې چې په خپل په کابل پوهنتون کې زده کړې کوي، هره ورځ په لسګونو نورو زده کوونکو ته هم په اشاروي توګه تدریس کوي. ما در مکتب ناشنوایان قرار داریم، تدریس میکنم و راحت هستم، فشار نیست بخاطر که مانند ماست و این ناشنوایان آموزش میتون و اونا آموزش میبینن و خیلی خوشحال هستم. در سپتامبر 4 هر کال د هغه انسانانو لپاره ځانګړی شوی چې د ویلو توان نه لري او په اشارو خبرې کوي، هغه چې په افغانستان کې هم شمیر سلګونو ته رسیږي. د شهیدانو او معلولینو په چارو کې د دولت وزارت وایي چې له زده کړو رانیولې بیا تر کاري بوختیاو پورې ورته زمینه برابره کړې. معلولینو ته کلنی حقوق ورکول، تعلیمي او تحصیلي فرصتونه برابرول، صحي خدمات وړاندې کول، د دې تر څنګ د مرستو، غذایي موادو او د دوی کورنۍ ته د سرپنا فرصتونه برابرول اصلي او اساسي موخو څخه ده. د ټیټ موسسه چې په دې برخه کې فعاله ده، د شمیرو له مخې دا مهال په افغانستان کې 1300 معلول کسان ورسره ثبت دي او 1400 نور هغه د خبرو او اوریدلو توان نه لري چې ډیری برخه په کابل او ځینو نورو ولایتونو کې په زده کړو بوخت دي.